قالوا نار فلان نار فلان نار وګور وای الکوا دا معجزه او معجزه انا عادت پیغمبر نو معجزه خلاف عادت ته وای دا معجزات تی معجزات او عادت کو فرق وکای او کای فرق کی چرنین بیا بشای غرق فرق پکار دی او نظر چې کوم د خپل غور فکر سره تعالی وسیع او عریض وی او د هر جانب کتاب قتل مناسب مناسب دی مسئلے پوچھو نہ دا بعض خلق دا معجزات او دے عادات او فرق نشی کولے احادیث تھی خادم مسجد مرش وی چرتا دے پلان کے سوئے دیر رضی شد چی نشتا رے وی ماتا و دفن ما فی اللیل اخو مرد من خاخ کرے دے وی دلونی علا قبر ماتا قبر رو خوش چرتا دے نہ دے اگی خادم دا موت پتا وا چکل مر شوی دے او نہ دے اگی خادم دا قبر پتا وا چکم زکی خاخ دے او دا خود بخاری دا مسلم روایت تو نہیں کی 50 روایتونه حضرت په جواهر القرآن دغه جواهر التوحید یو کتاب د زما د شیخ اېدا 50-55 احادیث ذکر کړي په دقیق مسلې باندې چې علم غیب خاصه د یو الله ته او په دې باندې بیا ډېر کتابونه دي ښه حضرت علم غیب په بحث کې به بیا مخکې ما ذکر کړو زه بحث کوم نو هغې باندې انشاءالله بحث کومه ما لها و ما علیها مدللومي معللومي مجللومي انشاءالله هغه وخت کې چې بیا باس کوم نو باس وکوم کتاب ته بیا کتاب ته بیا کتاب خېم اگر چې یو عبارت وار او قاضی خان وي چې اوسه نکاح تړي او په وخت نکاح وي چې لکه ملي سیب گوان نشته دي هغه وي خدا او رسول خدا را گواه کړ دې گوان را ولا ځکه چې بغیر د گوان نو خو نکاح نسی کی ګان ان نکاح یو نه خلو بی جاب نو قبول نه هورین بالغین عقلین کنه اور نه عقلین بالغین نو کان موجودین فی قدر بین خو چې موجود خو یې کنه ما خو موجود دی نو دیوی خدا و رسول خدا را گوا کر دین بس خدای گوا دی رسول د خدای گوا دی وی وی قاضی خان لکی چې دا سره کافر شه زنه ما قاضی خان وی. او بیا دلیل دی وی لانه اعتقد دا عبارت عجیبه ده لانه اعتقد ان محمدا صلى الله عليه وسلم يعلم الغيب وهو ما كان يعلم الغيب حين كان في الاحياء قاضي خان وي وهو ما كان يعلم الغيب حين كان في الاحياء فكيف يعلم الغيب بعد ما كان ميتا قاضي خان ولدي وكي قاضي خان لدي بن فارق تعصب نه خدای په هر سره او ساتي اوس باز خلک متعصبین دي او بس وی کدا سو څوک چې درازي مماتیان دي دوی بند خارج دي ولې چې دوی بند ٹھیکیدار وای دوی بند په سترګو په خوب کې نه دي لیدلې من په کې تلې راغلي ان شاء الله الحمدلله نو معنی باندې پوښوي په مطلب پوښوي و هو ما کان یعلم الغیب حين کان فی الاحیاء فکیف یعلم الغیب بعد ما کان میت قاضی خان جلد رابی ذکر کردی ما سر زور قاضی خان دے دغی صفہ جلد رابی 169 غالبا کوملی کے فلال زکر زم مستقل انشاءاللہ پدی عباس کوما نبیاد الکتاب را اورم لگوان کی دہا والو کی فرق نبیا کنا زب کتاب را اورم نتا تب اخیما ستاب تسلی اش نو آیات قرآنیوں تاوار دل او احادیث مقدسہ بطور نمونما در تپیش کرا او دیاغی دی وجہ اغی نه پستا د خپل د فقهای حنفیو کنا فقه اکبر د مولا علی قاریم ذکر کړي اور المسایرا شرح د مسامری اغا هم ذکر کړي د فقه حنفی دی او دارنګ مولا علی قاری په موضوعات الکبیر کوم دا ذکر کړي موضوعات کبیر مودا موضوعات الکبرا کې اغا هم ذکر کړي چې احناف علما او په خپل کتابونو کې تصریح ذکر کړي دا چې علم غیب دی یو الله خصوصیت دی ها دا یو مسله وشو دیمه مسله یعنی شرک په دویم قسم سره شرک فی التصرف شرک فی التصرف تصرف واک توی اختیار توی قدرت توی ملک توی ملک توی تیشو کنا ملک توی ملک توی ملک با مالک کے دل ملک بادشاہی قدرت اختیار تصرف لیتا سوی
دا چه کل دی یو مخلوق پا بارک دا عقیده پیدا شی چه دی فلان کی تا زمان دا حال پتہ لگی نبیا دے حقیل را اختیار ثابت ای دے دے حقیل را قدرت ثابت ای قدرت بلا اسباب ثابت ای دا سی قدرت بلا اسباب اختیار بلا اسباب تصرف بلا اسباب ملک و ملک بلا اسباب دے عقیل ثابت ای دا شرک تصرف تے او کدا سر دے اسباب اللہ دی کیا نا اس یو بادشاہ دے اگر یو سرے قیدی کرے دے دے اسباب اللہ دے قیدی کرے دے او دے اسباب اللہ دے عذاب ای عذاب دے کر دا دے اسباب اللہ دے اختیار دے دا شرک ندے او نبرو تم پتہ نوا اے ربی اللذی یوہی امید وقال انوہی امید اے تا پتہ نوا چھ دے دے احیاء اماتت نسا مراد دے نمرو تا پتہ نوا یا شرک فی تصوصت وی اگر دیتا وی چھ یو سرے مخلوق تا بلا اسباب و قدرت اختیار واقداری خلق ملک ملک ثابت ہے چھ فلان کے مالک دے فلان کے واقدار دے فلان کے تصرف کو لشی پا اعتاد شے پا ورکولو دے یوسیز او پا منعاکولو دے یوسیز آغا صاحب اختیار دے چھ سکئی نو کویشی بلا اسباب رداد یو اللہ صفت دے علا علو الخلق والعمر وربک یخلق ما یشاء و یختار وربک یخلق ما یشاء و یختار ٹھیک شو ستارب خالقم دے ستارب مختار ہم دے بلچاتا پتہ نشتے انا للہ و انا الیہ راجعون انا للہ مند اللہ للہ ما فی السماواتی للہ ملک السماواتی وَإِلَى اللَّهِ تُرْجَعُ الْأُمُورِ دا دا خودی صفتو ندی ٹھیک شوا نو اس منگا آیتو نا ذکر کرو اس بات دا تصرف دا ملک او دا ملک یو اللہ لرا بس نو بیا نفی دا اختیار او دا تصرف دا مخلوقنا لکہ دا سی شرف تصرف تصرف تعریف شو دار سید مالک اللہ دے مختار اللہ دے اختیار مند کیا نا اللہ دے مالک اللہ دے مختار اللہ دے قادر اللہ دے نو چار کل اللہ دے نو کہ یو سڑے بغید اسبابنا دا قیدد مخلوق لساتی نو فقد اشرکا فی تصرف اے فی تصرفی تعالی نو دی سری شرکو کا پا تصرف کی دا اللہ پا تصرف کی اللہ صرف تصرف کے بلی صدار کا نو اس دیل پار آیتنا آسان آسان آیتنا گورا اول دقا صورت بقرہ گورا آیت 156 الذين اذا اصابتهم مصيبه قالوا انا لله من دا الله ملكا وعبيدا من دا مملوكان غلامان نكران وانا اليه راجعون دغه سوره بقره ايت نمبر 115 وګوره يوصل في لسم وللہ المشرق والمغرب مشرق و مغرب ٹول دا یو اللہ دی ہر سو دا یو اللہ دی سورة آل عمران آیت 109 سلورم سپارا وللہ ما فی السماوات و ما فی الارض وَإِلَى اللَّهِ تُرْجَعُ الْأُمُورِ خاص اللہ پہ اختیار کی دی
آغا چه بردی یا پزمکو کت دی و الاللہ ترجع الامور خاص پا طرف دا اللہ بواپس کرے شکار دا مخلوقاتو. دا سورت آل عمران آیت نمبر 26 سپارہ نمبر 3 اللہم قل اللہم مالک الملک تؤتی الملک من تشاء وتنزع الملک ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير انك على كل شيء قدير. اللهم مالك الملك واقدار دي دبات شهانو بيدك الخير دطول خير مالك دي على كل شيء قدير. تشوى سورة ياسين وقوره بالکل جب خلاصی گی سورة ياسين فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. سبحان الله فسبحان پس پاک دے دا شریکانو ناغذات بيده ملكوت كل شيء چپلاس جاغی کی دی اختیارو نداری او سیزا ملكوت كل شيء بيده ندیا بيده دے او دال پار دا حصر دے تقدیم بيده ملکوتو کل شئن پلاس داغی کی اختیار داری او سیز دے و الیہ ترجعون. سورة یونس و گورا آیت نمبر دے 55 پیز پنزوس الا ان لله ما في السماوات والارض بروکت طول دیو اللہ دی هو یحیی ویمیت والیہ ترجعون. بیا دغا سورت شپک شپیتا آیتا گورا دغا وش پیتا او شپک شپیتا 66 نمبر گورا الا ان لله من في السماوات ومن في الارض بس دیعی پا قبضہ کی دی. سورت اعراف گورا سلور پنزوستم نمبر آیت چروینجا اتم پاردا سپاردا سبحان اللہ ان ربکم اللہ الذی خلق السماوات والارض فی ستة ایام ثم استوى علی العرش. آخر کے آیت اخلاصی علا له الخلق والامر تبارک اللہ رب العالمین یقینا له الخلق دغیب قبضہ کی دی پیدا کول دا مخلوق والامر اور اختیار دا مخلوق تبارک اللہ رب العالمین. سورة قصص گورا آیت نمبر دے 38 پیتا وربک یخلق ما یشاء ویختار ستار پیدا کئی چس فخشی ویختار اور اخپلا فخکی ما کان لهم الخیارا. دا بیا دوبارہ بمزو اروما چی نفی دے اختیار ان المخلوق بیا بدایتی. ورپسی آیت نمبر 70 گورا وهو الله لا اله الا هو له الحمد في الاولى والاخره وله الحكم عرف دغی فیصله چلیگی ای فیصله کون کے نو و الیہ ترجعون. فدی مسلی ایتنا گور دیر زیاد تی دیر زیاد تی للہ ما فی السماوات للہ ملک السماوات سورۃ بقرہ آخری رکو دا دیر زیاد
دا ټول په دې عنوان دي چې تصرف متصرف فی العالم یو الله دی. بس هر څه د الله په حکم او دای په اختیار او دای په فیصله دي. مچ ارکل مختار صاحب اختیار صاحب د ملک صاحب د تصرف یو الله دی. نو عقیده د توحید دادا چې بس هغه متصرف فی الکون فی الکائنات هغه تسلیم کی. اے نفی دا تصرف دا مخلوق نا عنوان پوشوی اثبات دا تصرف یو اللہ لرا اس من ذکر کرو نفی دا تصرف دا مخلوق نا. اے مخلوق عاجز دے مخلوق پلاس کے دا حصر اختیار نشتا رے مخلوق خود بخود عاجز دے پلاس کے سے اختیار سبحان اللہ. سورة مائدہ گورا سبحان الله خجي رسول بس ٹکش دا دس از نظر چه کم آیت گورو من آگا مختمیز کے لئے اللہ اکبر وللہ الحمد زرا سورة اعراف وګورئ بیا د تارا امینس کې وسط کې او سورة اعراف وګورئ بیا د تراړو اعراف آیت نمبر 188 وګورئ یو سره تا اتیا زما دغه 41 نمبر مائده وګور راسي مخ کې دغه سمته سړي چې سترګې سلور شي بیا څه ګډوډ شي یو سل ختم نمبر آیت د سورته مائده 41 مائده بالکل وسط کې ده ګور یقولون ان اوتیتم هذا فخذوه وان لم تؤتوه فاحذروا ومن يرد الله فتنته فلن تملك له من الله شيئا لا. ومن يرد الله فتنته اغا بدبخت مانا بكما اغا بدبخت چلا اراده کری داغی پا گمراه پاتے کولو داغی فتنه گمراه کولو مانا مکای داغی پا گمراه پاتے گمراه باندی دا پاتے کولو فلن تملك له من الله شيئا نو تو اختیار او ملک نلری لپار دی گمراہ سڑی دا اللہ طرف نہ دے یو سیزا چچال اللہ گمراہ ساتی نو تو علیہ دارتی اور کولے نشی فلن تم لکا ٹھیک شکا نا فلن تم لکا لو من اللہ شیع تاغیل مالک نی تاغیل را اختیار مند نی. اس صورت آراف گرا 188 یو سل ات اتیا قل لا املک لنفسی نفع ولا ضرر الا ما شاء الله متعلانو کا لا املک لنفسی زواک نلرم اختیار نلرم لپار دخ پلزان نفن رسول دا فیدی ولا ذرہ نلرکول دا تکلیف الا ما شاء الله دا استثناء الا ما شاء الله دا تفیض النفس الى اللہ دی او دا سر تفیض النفس الى تقدیر اللہ دی خواہ نمانا بکے استثناء من قطیشن خدے الا ما شاء اللہ لیکن ما شاء اللہ یکون لگو پخپل مالک دنف نقصان نیما
خپل ذات پارا حاج دے اللہ سخوخی اغا کی گی کہ نہ فرسی نو مشکور ما او کہ نقصان تکلیف رسی نو صابر ما زکا چھ منقاد دا حکم دا اللہ ما زکا چھ عبداللہ ما مجھے گا اللہ ما شاء اللہ آج اس دے آگی خوخی نو بس اغا کی گی نو سورة الرعد گورا آیت نمبر شپارس سولہ نمبر آیت قل من رب السماوات والارض قل اللہ قل فاتخذتم من دون اولیاء قرآن لا یملکون سبحان اللہ لا یملکون لانفسهم نفعا ولا ضرا لا یملکون دا طول مخلوق کنا مخی گورا مر رب السماوات والارض افت تخت من دونه اولیاء آیتا سوچی اللہ نبغیر کم اولیاء کم مددگاران نیولی دی لا یملکون لانفسهم نفع ای خو اختیار نلری خپل زان تا دا رسول دا نفع ولا ذره نلرکول دا تکلیف نجوله دا خیر دا کولشی او نزان دا شر بچ کولشی نفی شو کنا نفی شو نفی دا تصرف شو سورة بنی اسرائیل گورا سورة بنی اسرائیل شپگ پنزوس چپن شپگ پنزوس پنجاو شش اللہ قل ادعوا الذين زعمتم من دونه هو ادعوا الذين دا ادعوا امر چلے دا اجازت تے پار نہ دے بلکہ دا توبیخ دے پار دے نہ کہ سڑے چا سر جنگی کنا او سڑے ضرور وی بیا در تو کہ سو ضرور دین او آواز ور تو کا دے تا دا امر دا توبیخ تے گرے قل ادعوا الذين زعمتم او ادعوا تا را مدد کے را اوبلے اغا چال را زعمتم چی تاسو خیال کرے دے تاسو دعوہ کرے دا تو پوچھ گئے تاسو اعتقاد لرل دے دعوہ کرے دا من دون اللہ بغیر اللہ نہ پر خلق باندے فلا یملکونا کشف ذریانکم ولا تحویلا اسمان خدا مفل حضر دے قل دو اللذینا فیکم انہم فیکم شرکا آیتا سرا مدد کے آغا چال را چستا صدا خیال و گمان دے چاگی پتا سو کی صداران دا اللہ دی واق داران دی فلا یملکون حقیقت خدا دے لا یملکون کشف ضر انکم طاقت نلری اگی لرکول دا ضرر دا تاسونا چتا سو بیمار ہے حجور کی الکا طاقت دا کشف خدا رکنار ولا تحویلا طاقت تحویلم نشترے تحویل دو توجیحات یو کشف بعد الوقوع دے چت بیمار ای لرکی درن بیماری داسم نشی کولے تروغی بیماری در پس روانوا نلارن ارول نشی دم ولا تحویلا کہ دا مصیبت پجال کے بندے نو تحویلا دا سخت نا نرمول نشی دا سخت نہ کمول نشی نہ کمول شی نہ لرکول شی نہ اڑول شی سورۃ فرقان اگر چھ بس آخری فرق پیوشی آیت نمبر تین واتخذوا من دونه آلهة لا يخلقون شيئا وهم يخلقون نیول دی اللہ نہ بغیر سفارشان برکتیان الک پیدا کول نشی شی په حال دا دے چ یخلقونا پخپل پیدا کرے شی دی مالکان ندی خپل زان دے پارا دفع دا ضرر نہ رسول دا نفی لا یملکونا موتا طاقت نہ لی چا دا مرگ ولا حیاتا نہ دا چا دا جوندو گدولو ولا نشورا نہ دا قبر نہ دا پاسولو اس وی ملنگ دے
خیال کا وکنی ٹکر بدل در کی الک لا یملکون موتا نخو چار وجلشی ولا حیاتا ند چا جون سوا کولشی ولا نشورا ند قبر نپاسولشی ولی وهم یخلقونا پخپل مخلوق دے دو مخلوق سکار دے چھ تصرف کی پکار دا خالق کی لا یخزون بشیئن سورة المومن کرا دیگا ہی اس فیصل دے چھو گلے آئی بس دی عجزان دی پخپل مر عجزان دی نو لا یملکونا لا یملکونا آیات خدیر دی خودم را بس دیں اے درم قسم درم مسئلہ شروع کو اول قسم شرک فی الدعاو لگا استغفر شرک فی العلم نبیاور پسی شرک فی التصرف شر اے درم قسم شرک فی الدعا شرک فی الدعا معنی سوا کہ کل دی یو سریپ بارک دی چادا کی دوشی چھ ان پیدا شی چھ ان فلانن یعلم احوالی نبیا دغ سرے دی دی فلان پا بارک دا کی دلری فہو یتصرف فی باز اموری چھ فلان کے پو اپ حال زما دے نبیا عقیدہ پیدا شی چھ دغ شخص چھ دے دے قادر دے یا اختیار لری پا باز کارون زما اے پا نفع دا نقصان چکل دا عقیدہ دا نفع دا نقصان پیدا شی نفو یدعوه فی الحوائج ویتضرر الیه نبیا دے حقی لرا مدد کئی ہم او دے حقی تا آجزیانی ہم کئی نو دے تا منگوی دا خود شرف الدعا شا زکا چی آجزی کول اور سوال کول اور وقتنا کول داد یو اللہ پکار دی اور یو اللہ دے چی دا مخلوق حاجت روئی کئی حاجت تر سرکی حاجت پورا کئی اور مخلوق نہ دے چاہ حاجت پورا کولشی نہ سکار دے پدے کے مشرک فی الدعا شو ٹھیک شو بھائی خواہ اس دے دعا اول معنی لغوی کو بیا معنی استلاحی کو بیا ترغیب دے دعا ترغیب دے دعا امر بالدعا من اللہ ٹھیک شو اور بیا نفی دے دعا دے مخلوق نہ دعا خو اصل لغتن تاسو تا پتا سدی خواستن یو شید چانا وقتل قرآن پا اصطلاح کی دعا پا معنی لغوی اندا آواز کول دی بس بس چا تا آواز کی فلان کیا بس دا دعا دا او بیا دا دعا منگ با معنی کو پا طلب دا اے طلب دا حاجت وقتل دا حاجت دا اللہ نا بیا منگا ذکر کرو عنوانات مختلفہ دعا پا عنوان دا دعا سرا دعا پا عنوان دا استعانت سرا چیشو کنا پا دی مختلف عنوانات سر منگ با ذکر کرو نبیا باخر کے لوگوں نے فتوی بیانو چکل دا مخلوق دا غیر خدا نخپل حاجت پورا کولو تمی کئی دائی قرآن سو حکم ذکر کرے دے نبیا پا آخر کی شرک فی العبادت من ذکر کرو دعا من حیث اللغت نفس آواز ندا دے سورۃ بقرہ گورا ایک سو اکتر یوسل یو اویام وَمَثَلُ الَّذِينَ كَفَرُوا كَمَثَلِ الَّذِي يَنْعِقُ بِمَا لَا يَسْمَعُ إِلَّا دُعَاءً يَوْسَلْ يَوْ أَوْيَا بَقَرَ مثال دا کسانو چه کافران دی پشان دا مثال دا غچا دی پشان دا مثال دا زناورو جانورو دا اغچا دی چه ینعقو دی آواز کی اغچا پر چلا اسمو ناوری الا دعاءً مگر سر آواز بلا مانا کی الا دعا ان آواز دعا ستا ہوئی آواز تا ہوئی دعا ان آواز آنور آیتوں پر دی کشتا دے ہوئیو بس دے الا دعا ان مگر آواز دعا چکم نمنگ دل تباہس کو نغپ مانا دا طلب خواستن خواستن حاجت
دعا بمانے طلب، اے خواستن حاجت، وقتل دخپل حاجت دا اللہ نا. دعا پمانا دا طلب حاجت، خواستن حاجت، او دعا پمانا دا عاجزی اور زاری. نو اس دا پا حکم یعنی پا امر پا صغیر دا امر سرا سورت اعراف ذکر کرے دے سردت آداب دا دعانا. اگر سورت اعراف آیت ایک دغا پچپن پیزا پنزوس آراف درب اخفلنا ادعو گنا غواڑے دعا کوئے دعا غواڑے درب اخفلنا نسنگ غواڑے تضرعا پا جزے سرا وخفیتا او رو رو آجزے سرا وخفیتا او پپٹا وخفیتا فزرکی سک انہو لا يحب المعتدین اغا ذات چد نخوخی اغا چالرا چاہی پا دعا کی دا حد نتجاوز کی روح المانی ذکر کئی مدارک ذکر کئی الرافعین اصواتهم فی الدعاء بالدعاء چه پا دعا کی آواز او چتوی سورة اعراف چه اخلاصی کی کمات اغرا وارا وَذْكُرْ رَبَّكَ فِي نَفْسِكَ تَضَرُّعًا وَخِيفًا یاد کر رب لرا پزرکی تَضَرُّعًا فَآجِزَي سَرَا وَخِيفَةً او پا یر سرا او پا یر اللہ نا پا یر یر سوال کوا آجِزَي سَرَا او یر یر سَرَا وَذْكُرْ ایک سو اسی اگر دغا سورت عراف وَلِلَّهِ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَى فَدْعُوهُ بِهَا أَمَر اللہ لردی صفتنا دیر خیستا فَدْعُوهُ پس را بلے اللہ را مدد کوئے اللہ عاجزی و دعا غوار دربنا بِهَا پواستے دسمائے حسنا و سرا اللہ اسمائے حسنا شتے نو اللہ ندی اسمائے حسنا پواستے غوارے کنے سرو لائم دغا شامی دا امام سے قول نقل کئی گنا وی لائم بغی لآحدن دا چال جائز ندی چی او سرے دا اللہ نسوال کئی الا بیہی اے بی اسمائی و صفاتی ہی اللہ اس اسم دیا غی صفتون ورطا یا اللہ اے رحمان رحم اے رحیم رحم ہوگی اے غفار بخن ہوگی اے ستار پردر بانے واچے اے رزاق رزق حلال راکی اے علیمہ علم کامل نافع راکی فدی طریقی سر دیاغی اسماء حسنہ واسطہ کوا کنا دا عنوان پا قرآن کریم کے پا مختلف انداز سر آگر دے کل دا دعا پا عنوان دا استعانت سر دا امداد غوار طلب دا استعانت تا یو اللہ نہ کوا ہے پیشوہ فعنوان دا استعانت سرا لگا سورة فاتحہ آیت مبارک سلورم نمبر آتو گورا ایاکا نعبدو و ایاکا نستعین ایاکا نستعین خاستان غوارو مدتنا دعا پو عنوان دا استعانت سرشو سورة یوسف گورا آیت
سبحان الله آیت نمبر 18 اطلسم فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون عنوان استعانت تے کنا اللہ ہی اغزات المستعان چی وقت لکی گی ترنا عون العون النصرت وقت لکی گی ترنا مدد یو اللہ مستعان دے فریاد رستے یو اللہ اغزات چاہے نغوختی کی مدتنا کم سورت در سورت انبیاء چی پا کم آیت خلاصی گی نغو گورا آیت نمبر 112 سورت انبیاء پی خلاصی گی 17 نمبر سپارہ رہا قال رب احكم بالحق وربنا الرحمن المستعان رب زمان مهربان دے المستعان فریاد رسی کون کے المستعان مدد کون کے المستعان اغزات چل مطلوب منه العون چه وقتی کی ترنا عون مدد اللہ نا وقتی کی مدد ایاک نستعین کل دا عنوان پا عنوان دا سوال سرے دا دعا پہ عنوان دا سوال سرا اللہ نہ سوالو نہ کوئے اللہ نہ سوالو نہ کوئے دا سورت فرقان سورت فرقان آیت نمبر دے یوکم شپیتا نورسم سپارہ دے یوکم شپیتا نمبر آیت دے الذي خلق السماوات والارض وما بينهما في سته ايام ثم استوى على العرش الرحمن فاسال به خبيرا دري توجيهات في الحال يو چبا زائد شنو الرحمن فاساله خبيرا اغزات مهربان دي فاساله غار دغين خپل حاجتنا سوال کا وقت خاص دی اغینا خبیرہ چستا پہ حال خبردار دے فسأل بھی خبیرہ غوارا سوال کا وقت پہ واسطے دا رحمان سرا خبیرہ یعنی اللہ نا پہ واسطے دا وصف رحمان سرا خبیرہ چے خبردار دے فسأل باپ ما دے انشین فسأل عنہ خبیرہ تپوسو کا پہ بارد اللہ دیو خبردار عالمنا چھے قرآن بانی پوئی گی تاب پوکی چھے اللہ چاہتا ہوئی سورة الرحمن گورا دعا پا عنوان دا سوال سرخا آیت نمبر دے یو کم دیر شم فبأي آلاء ربكما تكذبان يسأله سوالنا كيد اللانا من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن سوالنا كيد اللانا هر رسول چه بروكة دي هر وقت يوم بمان وقت هر وقت الله في شأن فحاجت روئي دا مخلوق كده في شأن فكارنو پورا كولو دا مخلوق كده بس ہر وقت اللہ پاک دا مخلوق آوری او دا مخلوق کارونا پورا کئی حفی شانن پیو کار کے دے دا کارونا دا سے کارونا چی دا غی شان سر لائق دی شان کار تا ہوئی عمر تا ہوئی اگر متعلق دا مخلوق دا حاجتن سر دی ہر وقت دا مخلوق حاجت روئی کئی یسألو من فی السماوات او خزانی دا نکمی دو خزانی تھی نفی دا دعا دا مخلوقنا بل عنوان دے عنوان دے خواہ عنوان نفی الدعا عن الخلق چیو اللہ نا بسوال کہے امداد بغواڑے اور مخلوق نا بحاجت نغواڑے اور مخلوق نا بسوال نا کہے بلا اسبابا اما بلا اسبابی اگر جدا خبر دے خواہ رسول ایاکن عبدو ایاکن استعین کے سوالات جواب نہیں چوئی چتا سوئے سوال دا مخلوق نا مکتول وچے کاغذ قلم راکا دن سوال
علاقہ دا دسباب دلان دے دا سا قاغذ تے قلم شتے اب منگوی چھ مخلوق نا اغا سوال منع دے حرام دے شرک دے چاہ دا مخلوق پو اسکنی لکھ یو سڑے میت تے اغا اورینا گورینا اتتا نا سوال کا زی راکا بچے راکا علم راکا یا سوالو کچھ مال علم خود راکی دا خود دعا دا عبادت تے اور عبادت خود منقطع دے دا میتنا نیک بخت ہوئے یارم تیزی حیران چھ دے خلق پا دی خبر ملاوی کی سا عزیزان خراب کر دے یارم نفی دا علم غیب دا مخلوق دغا استغفر اللہ نفی دا دعا اے طلب دا دعا دا مخلوقنا او دا قرآن پاک دیر زیرا دی ولا تد من دون اللہ ما لا ينفوکا سورت یونس گورا آیت 106 دا سورت یونس ولا تدع من دون اللہ مرا مدد کوا اللہ نہ بغیر ما ہر اغا چالرا ابھی سعود لکھی کائنم ما کانو ما کائنن من کانو ما کان ہر اغا سوک بندوی او کی غیر بندہ کائنم ما کانا کسے کے باشد ما لا ینفوک ولا یضرک فان فعلت فانک اذا من الظالمین او دیکھتا سورة انعام او گورا آیت نمبر شپک پنزوس تے قل انی نہیتو ان اعبد الذین تدعون من دون اللہ دا عبادت پا مانا دا دعا سر دے او ازخو منا کرشیم ان اعبد الذین چی او غارم حاجتن دا غچانا تدعون من دون اللہ چی تاسو تی غار اللہ نا بغیر لخو یو اللہ نا حاجت غارم سورة جن اگران آیت نمبر 20 اور 18 مگورا وَأَنَّ الْمَسَاجِدَ لِلَّهِ فَلَا تَدْعُوا مَعَ اللَّهِ أَحَدًا لَكَ جُمَعَتُنَا خاص دیو اللہ دی پس مبلتا سو اللہ سر بلچالرا فلا تدعو بس مت پکارو اللہ کے ساتھ کسی کو پس مبل تاسو اللہ سرا احدن اچالرا اچالر مبلا وان علماء قام عبداللہ یدو کازیو کن لبے بدا قل انما ادو عقیدہ دا پیغمبر قل انما ادو او ایتچ بیشک زخو بلم ربی رب اخبل ولا اشرک بی احدا معلوم شوا چیو سرے اللہ نہ بغیر بل چالرا مدد کی ندا شرک دے سورة قصص وقرا ستاسی اور اٹھاسی وأتيا وأتأتيا ولا يصدنك عن آيات الله بعد إذ أنزلت إليك وادع إلى ربك ولا تكونن من المشركين قرآن ولا تدع مع الله إلها آخر مرامتك والله سرب الشالرا وللا إله إلا هو نشت لائق دا پكار أو دا بلني مگر صرف يو الله دي ولكل شيء هالك إلا وجهه ہر سو فانی کی دن کی لیس بغیر اللہ دا ذاتا لو الحکم فیصلی مغی سخدی نبل وستا دا حاجت فیصل رکم خوانو کی اکی بیون سن مننو الی ترجعون زی بچرتا سبحان اللہ دے بان رسو دا احکامات متفرکم غسل رم قسم بیان کم کنا او بیا بزف دے بان تفریعات تا
تاسو بیانو تشوا سلورم قسم نفی شرک فی العبادت نفی شرک فی العبادت عبادت رو ردغی توی چکل سری عقیدہ دا مخلوق یاد چاپ بارک دا ثابت شی چه دے واقدار دے ناغی نبیا سوالو نکی نسوال نپس تبیا دے آغی ترکو سجدہ مالی عبادت اور بدنی عبادت ور لکی بیا رکو مرتا کئی سجدی مرتا کئی آغی تخپل پمال کی منختون مرتا کئی او کل کل دا سیموی چه دا غیر ازاد پار حجن ام کئی خوشکن مال و دولت مر کئی او کل کل دا سی چه خپل زامن هم دای پنم مانی وقف کئی لکه موحدوی چه ما خپل دازوی وقف کردی چه دی بدین ازدا کئی ناغی ما خپل زوی وقف کردی چه دی با دا کاکا سی پر قبرستان یعنی زیارت بانی با خدمت کی سو چه جواندی دی با علتا کی جاروی خوشکن او تیل با پزان بانی منگی او زان نوی مچ جوڑ کری دا دا مخلوق عبادت عبادت تی دا پسل رم مرتبہ کرا گئے تیشوا دیدیم دو عنوانات تی عنوان اول امر پا دی خبرہ چی عبادت تا یو اللہ کوئے او امر پا دی خبرہ چی عبادت حق دا یو اللہ دے بیادویم مسئلہ چی دا مخلوق نا عبادت نفی چی مخلوق دا عبادت لائق ندے کل چی منگ دا دو دو خبری ذکر کو بیا با تفریعات پا دوار مسئلتینو باندے کیا سرے دا غیر اللہ نا حاجت غواری دا غیسو حکم دے بھائی یو کیا سرے دا مخلوق عبادت کی نو دا غیسو حکم دے دا دو مسئلی دی چونکہ دا برستو کو زکا چھ لکھ وہ نگانی دی کھنا امر بی عبادت اللہ تعالی سورة بقرہ آیت نمبر 21 گورا یا ایوہ الناس یا ایوہ الناس اے خلقو اعبدو ربکم خاص کے عبادت طرب اخبل بس ہم مسئلہ دینا ثابت اشوا نور دا کل قرآن کریم اللہ پاک بلحون اہل العرب را لے گلے دے اور عرب فصحاو بلغاو فصحاو او دا بلغاو کار سرے دعوی مبرہن کول پت براہین سرا چھ براہین قطعیوی خپل دعوی واضح کول اخپل دعوی خکار کول پزیل دا دلائل سرا چھ اے مخاطب اور خسم مجبور اور لاچار چھ منلو تا بشرتی کچھ انادی نی مبورا اعبدو ربکم اللذی خلقکم واللزین من قبلکم لعلکم تتقون اللذی جعل لکم رضا فراش و سما بنان فانز من السما ایمان فربی من السما رزقا لکم لیکن لکھی کی قبر دیکھا نا آغا ذاتے چھ خلقکم تے پیدا کرے تاسوے پیدا کری ہے نو شکریہ ادا کول دا خالق پکار دی او شکریہ دا پا تخصیص دا غید عبادت بیو اللہ جی میں قبل کم ستا پلار پیدا کرے دیں ستا نکے پیدا کرے دیں درے میں خبران لعلکم تتقون پدے کی فیدستا دا چھ تب ادھا اورا بچ شے تب ادھا پلیتائی دا شرک نہ بچ شے نبیہ ہوئی نکزان تا دی خیال نی او پلار نکے تا دی خیال نی وی اللہ جی جعل لکم الارض فراشا چھ پکا مزمک گرزی دائی درہ پارا کرے دا دا کم اسمان لاندے چھو سیگن و سما بنا ان دائے دل اوچت کرے دیں نو چھتا سپا خیٹا کی اچھے وانزل من السما ایمان اغبرن و باران اغورا وری فا اخرج بی من السمرا ترزق لکم بیا پیدا کی تاصل را اباسی دا میونا تا لی پارک پراد چھتا پی مور شے تا پی خوندونا حاصل کی تا پی لزائز حاصل کی تا پی اقبل بدن قوی تر کی فلا تجول اندادا وانتم تعلمون بیا نور خبر بیا دیکھوا سورة نساء آیت نمبر 36 پک دیر شم
وَاعْبُدُ اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا. اے خلق عبادت یو اللہ کوئے وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا. اللہ سے صدار سکم جوڑا وئے فدی آت کے لس مسئلے بیانی کری دی. سورت رعد گورا سورة الرعد آیت نمبر 36 پک درش سورة الرعد. انما امرت ان اعبد الله و الیه مآب. وما تامر شوید ان اعبد الله چه خاص کم عبادت تیو اللہ. ولا اشرک به چاگیس رب لی صدار جونکم. إليه أدعو وإليه مآب. أغي طيب لم أغي تواپس كي غمبا رجوع مدا. سورة زمر وغورا الله أكبر آيات نمبر 2 نا انزلنا الیک الکتاب بالحق. مگر علی گل دے تات کتاب لے پار دے اظہار حق برا. فعبد اللہ پس خاص کے عبادت تا اللہ مخلص اللہ الدین. فدی حال کے چت خالص کون کے زان لکون کے جدا کون کے اغید پار الدین دغی بلنا تکشوا او دغی عبادت چاہے صرف دین کے پہ عبادت کے بلی صدا جوڑا ان کے نئے ودا تول امر بالعبادت ہو. اوبدو ربکم وعبد اللہ تیجو گا نا آبدو فعبد. خاص کے عبادت اللہ لرا خاص کے عبادت اللہ لرا. اس عبادت کو رعام دیکھا آگا بیا بھی یا کن عبدو کی خبری کو کہنے دا اسر تمید دے. عبادت مالو وی بدن وی زبان وی. مالی عبادت وی بدنی عبادت وی تیشو کنا بیا جواری ہوی باطنی وی ظاہری وی لا طول دی عبادت تخاص دا قلب توکل دے انابت دے اعتماد دے عاجزی دا زاری دا دا دے اقسام عبادت تی عبادت انشاءاللہ پیشکو ما. نو اس دویم عنوان پہ قائم کے نفی دا عبادت تا مخلوقنا چه عبادت حق دے یو اللہ دے نو مکوائے دا عبادت مخلوق لرا. سورة ہود گورا آیت نمبر 2 الف لام را کتاب نوح کے متا تو سم فضل من لدن حکیم خبیر. محکم کرشوی دی آیتنا دی کتاب لطرف دا حکیمنا. بیا جدا جدا بیان کرشوی دی آیتنا دی کتاب لطرف دا خبیرنا. صد پارا اللہ تعبدو الا اللہ بس خواہ یو عبادت مکوائے مگر صرف دیو اللہ. اللہ تعبدو الا اللہ بس دعام خبر کو اللہ تعبدو الا اللہ. سورة حامیم سجدہ ہو گورا آیت نمبر 14 سوار لسم گورا. اِذْ جَاءَتْهُمُ الرُّسُلُ من بین ایدیہم ومن خلفہم. راغلو انبیاء کرام اولو آخر مخی رستو پس باندی اللہ تعبدو الا اللہ. ماشاءاللہ عبادت صرف دیو اللہ کے دول سمد حامیم سیدے. اے سورة بینہ گورا آیت نمبر 5
وما امروا وما تفرق الذين اوتوا الكتاب الا من بعد ما جاءتهم البينات اختلاف نو کرا لے کتابو مگر پس چرا لے دویتا وضاحت تمسلے وما امرو دویتا مرنو شوے پا کتب سابقو اور موجودہ سرا الا مگر داشو لیعبداللہ مخلصین له الدین چی خامخ عبادت یو اللہو کی پدا سے حال کے چی خالص کے ان کی جاغیل رب لنا وما امرو اللہ لیعبداللہ مخلصین له الدین سورت یوسف گورا آیت نمبر 40 ما تاب من دون الله اسماء سميتم ان الحكم الا لله غورا امر اغي حكم کر دے الله تعبدوا الا اياه عبادت يا الله دے بس الله تعبد الا الله سوره بني اسرائيل غورا آیت نمبر 23 وقضى ربك الا تعبدوا الا اياه وبالوالدين احسانا وقضى ربك استعرب فيصلك اذا اللہ تعبدو الا ایاہ مکو عبادت مگر دیو رب اس پدی کیا تو نا گن دی خدا من اختصار کو کنا ورن پدی بان لکا دام دی یا دی بان دام تفریقی دیشی دا خمان عمومی آیتو نا ذکر کرا اے بویسل انبیاء لیاز المسالہ لکل قد ارسلنا انو لیا قوم فقالا یا قوم عبداللہ ما لکم الان غیرو دا ټول واقعات په بیا مرتب کول شي او ډېر وګو تفسیر په جوړول شي خو موږ سره اختصار کوو چې عبادت حق د یو الله دی ولی عبادت مامور بها لله دی اور عبادت د غیر خدا نه منفی دی نفی کړی شوی دی او عبدوا ربکم لا تعبدوا الا الله بس او عبدوا ربکم مخلصین له الدین الا لله الدین الخالص اس دارستنی دو مسئلے چھوی شرک فی الدعا او شرک فی العبادہ اس منگا احکامات ذکر کرو اے احکامات متفرع اگر احکامات چی متفری دی پا شرک فی الدعا باندی کہ یو سرے پا حاجاتو کی بید اسبابا مخلوق تا چیغی وی اور رامدد شورتا وی نمال حکم ما حکم ہو داغی سو حکم دے آغا سوک دے آیا مؤمن پاتی شا او کنا ایمان ختم شا الاحکام المتفرعاتو على شرک فی الدعا شرک فی الدعا بان احکامات متفرعکو آید پار سورت یونس آید پار سورت راد او اغید پار سورت فاتر اغید پار سورت انعام پدی ترتیب سرا من ذکر کو بچ دے سوک دے حکم سدے چرت ورت کافر ہوئی چرت ورت ظالم ہوئی چرت ورت مشرک ہوئی چرت ورت انعام ہوئی چرت ورت زوال ہوئی کہنا چرت ورت مرتد ہوئی دا قرآن پاک دی اللہ فی صلیب دی عنوان سر ذکر دی سورة دغا يونس وغورا ایک سو چھ نمبر آتو غورا
ولا تدع من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك فإن فعلت فإنك إذا من الظالمين. الحكم المتفرع الظالم تكشوكنا فإنك إذا من الظالمين كتا الله نبغير بل سوك درا مدد كنو ظالمان برنبشي ما نشوى غير خدا را مدد كل ظلم عظيم دي او دا سڑي چه غير خدا ترا مدد شوي نو دير دير لوي ظالم دي. سورة راد بورا آیت نمبر 14 سوال لسم له دعوة الحق والذين يدعون من دونه لا يستجيبون لهم بشيء إلا كباسط كفيل الماء ليبلغ فاه وما هو ببالغ اذكره وما دعاء الكافرين. مخراغي والذين يدعون من دونه سوچ الله نہ بغیر مخلوق بے دس باب را مدد کی نو اغا مخلوقات ولا فیدن شور کولے اغی تددی دا چغا دا سے بے فائدی او لا یعنی دا لکا عقل چد دریا پغار ادری گی او لا سوچت کی وی اے او بو مرشم دت گینا تن دینا علی راش زما خریلا او ندے او بو لزی او نو